ایچه یو غزل دے صدر صاحب اجازت دے ایچه پرانا ورز لکه سحر دروژه غریب وتل ډیر نهر دروژه مزدور د کور نن وتل وجود ستړی غریب دے در پدر دروژه دا یو وړوکی ماشوم مور له مزدور د مور وتل زړه زیګر دروژه حکم الله د قرآن رسول حدیث معافی نشته دی په سفر د روژې صحابي و که نبی و جهادي جنگ ته روان خیټه نهر د روژې کاکي اذان او مونځ زکات ادا کړو په انتظار انتظار ناستې مازیګر د روژې یو څو شعرونه دي چې دغه یو شعر زما زړګي ته راغلو دغه یو شعر زما زړګي ته راغلو په سخت مرګ دی یو سړی ته راغلو پښتون بچی قتل کړو نن بېګنا اواز یې نن دی خپل پردي ته راغلو منصور نارې خلکو په دار واورېدې منظور په چغو دار لرګي ته راغلو منصور نارې خلکو په دار واورېدې منظور په چغو دار لرګي ته راغلو نن وزیرستان یا اورکزو ته راشئ وګورئ کلی تور لوګي ته راغلو کاکي د خولې که د پښتون درد واورې زما هر شعر پښتون بچي ته راغلو ډېره مننه